فیسبوک چې دی هغه تاسو له اوس په پوسټ باندې چې دی هم ډالرې درکوي که تاسو پوسټونه کوئ نو د هغې په تور باندې به تاسو ته روپۍ چې دی دا میلاویږي یو خو چې دی په هغې کې اشتهار راځي اوس دا کم بونس چې شروع کړی دی نو قسمه قسم د بونس آپشنونه چې دي دا خلکو له ورکړي دي هر سړي ته جدا جدا ټارګټ یې ښودلی اوس دا یو چې دی موږ ته د 160 ډالرو یې ښودلی وایي که دومره ویوز تاسو په ویډیو باندې رالل نو تاسو ته به 160 ډالر درکوو نو دا هر سړی چې دی دا نشي پوره کولی دا په 2 نمبر طریقو باندې پوره کېږي په اوریجنل دغه باندې چې دی دا نه پوره کېږي اپ پیج ته ګورو نو د هغې پیج د حساب نه چې دی زیات را ورکوي ځکه که پیج باندې 1 لاک ویوز راځي په ښه ویډیو باندې نو دی چې دی دی وله 5 لاک ورکوي نو دلته کې اوس چې دی دا د 15 لاک ورکړی 15 لاک ویوز چې دی دا راوله نو دا خو نه پوره کېږي خو دلته کې دا بل هغې چې ورکړی دی دا بونس نو دا چې دی دا هر سړی چې دی دا پوره کولی شي دا د هغه کسانو دپاره دی چې کومو کسانو خپل پیجونه چې دي دا مونوټایز کړي دا د هر سړي دپاره نه دی چې پیج مونوټایز د کنټینټ مونوټایزیشن نه مونوټایزي نه هغه کسان ته چې دی دا میلاویږي خو ځینې کسان په دې باندې نه پوهېږي چې دا ډالرې چې دي دا ته موږ څنګه واخلو په دې کې خو هر سره لیکلي خو په دې نه پوهېږي چې دا پوسټ موږ څنګه وکړو ځکه دلته کې که اوس رایسته شو نو دلته کې موږ لا لس پوسټونه راکړي په دې کې موږ 15 پوسټونه چې دي دا کړي دي اوس دا 15 موږ وکړو نو موږ ته به دغه 6 ډالره چې دي دا به میلاو شي نو که په کم حساب باندې کې بیخي په 200 حساب کې هم 1200 روپۍ چې دی دا ته راځي که ټیکسونه میکسونه هر سره ته کټ شي هم 1200 روپۍ چې دي دا به تا ته میلاو شي اوس ته به څه کوې لس پوسټونه به کوې که ته هر څه لیکې لکه مثلا که ته هر شی ولیکلو خو چې دغه پوسټ وکړو هغه پوسټ به ستا حسابي خو په هغې باندې خالي ویوز چې دی 409 ویوز چې دي دا پکار دي نو 409 ویوز ما ته راغلي دي ځینې کسانو ته 200 ویوز راغلي نو هغه ویوز چې دي هغه هم ډېر کم وي لکه کتونکي چې دي هغه تعالی هم ډېر کم درکوي خو پوسټ چې دی دا به تاسو په کومه طریقه باندې کوئ او دا به تاسو ته میلاویږي چې دا به په کومه طریقه ځکه چې کومو کسانو ته میلاو شي لاول نمبر خو لاړ شي لاول دا خپل وګورئ لاړ به شي مونوټایزیشن ته چې مونوټایزیشن ته لاړئ هلته کې به کنټینټ مونوټایزیشن هغه ارننګ به تاسو ته ښکاري چې هغه تاسو ته ښکارېږي تاسو په هغې باندې زور وکړئ چې په هغې زور وکړو نو تاسو به دې مخ ته چې دی دلته به راشئ نو دلته کې به تاسو ته بیا دا ارننګ چې دی دا به تاسو ته کاریږي دا بونس چې دی دا به تاسو ته کاریږي نو هر سړی جدا جدا ورکړی ما دلته 6 راکړه په یو کې 4 راکړی چاله 10 ورکړی چاله 60 ډالر ورکړي دا پیج پورې شعر د چا پیج څومره ښایي نو د هغې پیج مناسب چې دی هغه له دغه ډالر چې دی دا ورکوي نو دا پوسټ چې دی دا به تاسو په کوم ځای کې کوئ دا به تاسو راغلی تاسو به د خپل دغه پیج نه چې دی ګروپونه چې دي دا به جوین کوئ ګروپونه به جوین کوئ خو هغه ګروپ په جوین کوئ چې هغه ستاسو پوسټ چې دی دا قبلوي لکه هغې داسې نه چې هغې ډیلیټ کوي لکه اکثر موږ رالو موږ پکې خپل لینکونه شیر کوو نو لینک چې دی دا ګوره هر سړی چې دی را قبلوي به تاسو خپل پوسټ چې دی دا به شیر کوئ چې خپل پوسټ په هلته کې شیر کړو په ګروپ کې نو چې هغه هلته کې قبول کړو هغه کس ته هغه اکسپټ کول ته چې اکسپټ یې کړو نو هلو به دلته کې دا حسابېږي هغه اکسپټ نه کړو نو دلته کې ګوره هغه بیا نه حسابېږي اکثر هغه طرفه چې دی هغه یې ختم کړي ډیلیټ یې کړي ته لینک کله ورکړې نو هغه ډیلیټ کړي نو ته به ګروپ ته وګورې چې دا ګروپ د څه په باره کې دی او څه په باره کې پوسټونه کوي ته به هغه شان د پوسټ چې دی هغه په هغې کې وکړې نو چې دا لس پوسټونه اوس ما پوره کړل نو دغه 6 ډالر چې دي دا به میلاو شي دغه شان د تاسو له کېدای چې 10 ډالر درکړي 40 ډالر ورکړي نو په دغه طریقه باندې تاسو حاصلولی شئ چې تاسو په ګروپ کې چې دی پوسټ پکوئ نو هغه پوسټ په حسابېږي په پیج کې چې دی دا به نه حسابېږي د ګروپ کې به ډایرکټ پوسټ کوئ داسې نه چې تاسو لینکونه شیر کوئ دا پوسټ چې دی دا به ډایرکټ کوئ بار بار درته په دې باندې هم چې تاسو به پوهئ چې په هغې کې دغه لس پوسټ تاسو وکړل نو تاسو ته دغه روپۍ چې دي دا میلاوېدی شي